غازی شولاس پکار ودان و افغانستان د ګل غوندې بخکلی جوړو افغانستان د ګل غوندې بخکلی جوړو افغانستان غازی شولاس پکار ودان ومن الليل فتهجد به نافلة لك د خوښۍ ځای دی چې د هېواد د آبادۍ او پرمختګ په غونډه کې سره یو ځای کېږو. ټولو ته څرګنده ده چې د هېواد د اقتصاد د ملا تیر صنعت جوړوي. د نړۍ هغه هېوادونه چې له جګړو راوتلي او چټک اقتصادي پرمختګ یې کړی دی، اساسي لامل یې صنعت دی. افغانستان هم د صنعت په مورد کې د اسلامي امارت له راتګ وروسته د پام وړ رشد کړی دی او لا هم امارت هڅه کوي چې په هېواد کې صنعتي ماحول ته زمینه او د صنعت پرمختګ لپاره هر ډول شرایط مساعد کړي، چې له جملې څخه یو او تر ټولو مهم برېښنا ده. له شبرغان څخه تر دشتیالوانه پورې د برېښنا دغه پروژه چې له کورني شرکت افغان انویشت سره یې قرارداد شوی دی، نه یوازې دا چې د هېواد صنعت او کورني ژوند ته به یې ګټه رسیږي، بلکې له نورې وارداتي برېښنا سره د قیمت د تفاوت له امله به په کلني ډول هېواد ته لسګونه میلیونه ډالر بچت کړي. له قراردادي شرکت څخه مو غوښتنه ده چې پروژې ته جدي پاملرنه وکړي او هر څومره چې ژر امکان ولري د تطبیق کولو هڅې یې ګړندۍ کړي. د شبرغان تر دشتیالوان لیک مزي 80% چارې بشپړ شوي دي او 3.8% چارې پاتې دي چې نن انشاءالله د دې د تکمیلولو لپاره توافقنامه به امضا کیږي. د دې لیک مزي ظرفیت 1000 میګاواته دی چې 1000 میګاواته برق به له ترکمنستانه تر دشت الوان سب سټیشن پورې به انتقالوي. دویمه پروژه د دشت الوان سب سټیشن د پراختیا پروژې د بشپړولو چارې. د دشت الوان سب سټیشن چې زموږ یو اساسي مهم سب سټیشن دی، چې دا سب سټیشن هپ هم په انګلیسي کې ورته وایي چې هغه مرکزي سب سټیشن د افغانستان په شمال کې دی، چې د ترکمنستان، ازبکستان او تاجکستان برق لیک مزي راځي دلته دې سب سټیشن کې وصلیږي او له دې سب سټیشن نه کابل ته او نور ولایتو ته برق انتقالیږي. دا سب سټیشن په 2019 کې جوړ شوی دی، خو اوس د دې پروژې یعنی د 500 کیلو ولټ لیک مزي چې ترکمنستان نه راځي او دشتیالوان سب سټیشن ته وصلیږي، نو ضرورت دی چې د دشتیالوان سب سټیشن پراختیا پیدا کړي او د دې سب سټیشن لپاره یو لاین بی او ریاکټر بی پلان شوی دی چې نن انشاءالله د دې توافقنامې سره به په ترڅ کې به امضا کیږي او عملي چارې به انشاءالله زر تر زره شروع کیږي. د دواړو پروژو اوسنی ارزښت او میعاد د تطبیق میعاد په لاندې ډول دی. دا پروژه په پانګوالو لوري به په 2 کلونو کې بشپړیږي چې ټول قیمت د دواړو پروژو 10,991,961 امریکایي ډالر دی. د افغانستان برېښنا شرکت مسؤلیت د نظارت له تطبیقه د دې پروژې به په غاړه لري. البته د دې پروژې په بشپړولو سره به د ترکمنستان ارزانه با کیفیت برق په افغانستان ته انتقالیږي چې په مقایسه د نورو هیوادو تقریبا 2-3 سنټه ارزانه دی. یعنی دغه پروژه ارزښت مشرانو ته ټول معلوم دی چې هم د افغانستان خلکو ته د کارموندنې په بخش کې د داخلي ظرفیتونو د جوړولو په بخش کې موږ افغان صنعتکاران به دې ته خلاص شو چې خپلې فابریکو کې دویم سټیپ واخلو چې داخلي برق په خپله جوړ کړو.
د افغانستان برښنا شرکت رهبرۍ د حاجي حمزه صاحب په مشرۍ باندې ټولو ولایاتو ته سفر وکړي ترڅو په ولایاتو کې د برښنا ستونزې، د برښنا مشکلات، د ضایعاتو په برخه کې نورې تخنیکي ستونزې ټولې وارزول سي. د هغه د ارزونې څخه وروسته پریکړه وسوله چې هغه لومړنۍ اقدامات چې باید برښنا وکړي ترڅو ولسونو ته منظمه او ډاډمنه برښنا برابره کړي هغه دا و چې ټولې هغه نیمه کاره پروژې چې نړیوال ډونران یې درلودله هغه یې نیمه کاره پرېښي دي، خصوصي سکتور ته لومړیتوب ورکړي ترڅو خصوصي سکتور دغه پروژې تکمیلي او د دې ترڅنګ چې تکمیلي دوی ته یو چانس ورکړی وي ترڅو افغان انجینران او افغان خصوصي سکتورونه بیا هم په د خپل هیواد په آبادۍ کې رغنده رول ولري. شولاس په کار ودان مو افغانستان د ګل غوندې بښکلی جوړو افغانستان د ګل غوندې بښکلی جوړو افغانستان راځئ شولاس په کار ودان مو افغانستان د ګل غوندې بښکلی جوړو افغانستان د ګل غوندې اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين.